تبه چې بس پټول دنیا کې دی علامه سیم دی او بلی سو پټکی نه کویږي او په کار ځي ټول خلک د شاګردان شي د غټي غټي دا وی وکي دا ولی ځکه توازن شته عاجزي وجداد د علم چې کوم اصلي صفت او خشیت د علما او بزل کې د الله یره هغه ختم شي نبی د خپل نفس نه غریب تاویږي را تاویږي چې نه ټول ارس ګوره په ما کې دي او دین اور خلق له سپر نمبر ورکه اینو دا ډیره غلطه خبره ده موږ له کار د چهار عمل موږ کو عبادت او د علم خود ټول دین بنیاد ده پدې کې موږ بزان کې اخلاص را پیدا کو لکنن خطبم زما په دې موضوع ده مدارس داخلي روان دي زما دنن خطبه غرض تاسو ټول ته دا ترغیب درکول دي چې خپل بچي خپل ورونه خپل خويندې خپل لونه په دې مدارس کې داخل کړي علمونه وکي خسته علمونه الله رب العالمین ستاسو کورونه تر رڼاګانې راولي د دې ټول بیان او د خطبه خلاصه غو بداوي الحمدلله ځکه چې تیار د مدارس د داخلي شروع دي کوشش دا وکړي چې دا فرصت تاسو نه ضایع نشي تاسو نه مومر روان دي ستاسو د بچو ستاسو په کور کې خويندې دي لونه دي او الحمدلله مدارس شته د خپ پرده خپ حیا کې غوي ته تعلیم ورکول کیږي لکه دلته موږ سره الحمدلله د بناتو د خويندو لپاره مدرسه ده د شاته مسجد د دوه چته مغی ته ورحواله کړی دي او دا سبا خالی ورځ او بل افتی نه به ان شاء الله تعالی زمونږ داخله درې سلور ورځې کیږي لکه روانه جمعه کې به موږ شډول بیان او سره به ان شاء الله تعالی د کتابونو تقسیم او د سبقونو آغاز به کیږي په دې بنا باندې زما تاسو ته ترغیب دی چې هر چاته کوم مدرسه لنډ یې نږدې وي اول ته د علم د حصول فرصت الله تاسو ته درکړي که مشران تاسو علم وکړو که تاسو نشئ کولای کاروبار سفرې د کور ذمواریانې نور کارونه درته در په غاړه دي د هغې د لاسه تاسو نه دا فرصت تلی دی دا موقع تاسو نه تلی ده نو راشئ دا خپل بچي دا خپل کشران دا د دې دپاره موږ وقف کو چې زه دا به هم زموږ دپاره سبا د یو لوی اجر باعث او سبب وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دا ډیر خوب حدیث دی مزیدار اکثر تاسو اوریدلې دی ډیر چې د الله نبی فرمایل چې کله انسان مړ شي اذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله ابن آدم مړ شو د آدم بچی نو بس د عمل ختم شي د نور عمل نشي کولی الا من ثلاث مگر درې کارونه پس د مرګ نم دته د هغې اجر او ثواب هغه ور رواني الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له اول د الله نبی صدقه جاریه ذکر کړی دا بده سي کې مال ولګه واچا نیکی جاری ده نو ستا اجرم جاری دی چې پای کې ستا مال لګیدلې ده او دا رنګ دویم علم او استاد علم نه خلق فیدی واخلی کتا علم نیکړی او عالم تیار کا خپل بچو کې په خپل ورونو کې په خپل خويندو کې په خپل لونو کې یو عالم او عالمه تیار کا چې دا به سبا خلق ته یو آیت د قران ورخی او حدیث به خلق ته ورخی ستا کور کې کستا د کور نه ستا د لور خور و د شي په بل ځای کې به دا خدمت کوي د دین الله رب العالمین مردی اجر ته درکوي او یا خپل یو انسان علم کړی دا بیانات او دا درسونه دا خلق اوري وعظ او نصیحت مردی دا اجر دی عالم ته پس د مرګ نه مور رواني شاګردان یغی ته قران خودلې احادیث ورته خودلې د الله په فضل باندې او دا عالم قبر کې پروت دی او اجر او ثواب د جاری دی ځکه چې شاګردان یې لګیدې مخې ته کار کوي دعوت روان دی دعوت جاری دی او بل د الله نبی فرمایلی او ولد صالح يدعو له یا یو نیک بچی دی چې تا د خپل بچی صحیح تربیت وکړ هغه به تا ته دعاګانې کوي نو دی نیک بچی کوم دغه بچی داخليږي چې د کوم بچی مونږ دینی تربیت وکړو د الله کتاب پز د کو د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ورته وخایو اوم په الکانو باندې اوم په جنکو باندې او نن سبا د زنانو کې فتنی ډیری دي دی وجه دا ده چې د زنانو مونږ د علم نه لري ساتلې د قران او حديث تعلیماتو نم لري ساتلې دي د الله رب العالمین دین ته نور پریږدو او کده دین د مجلس خبره راش نبی په سړی کې د شیطان د شیطان والا غیرت پکې راوچې چې شیطانی غیرت حمیت الجاهلیت او ته قران ویل د جاهلیت غیرت پکې راوچې ک بازار تزي په دغه غیرت ناراضي ک هسپتال تزي په دغه غیرت ناروچې تيږي ک وادل تزي دغه غیرت ناروچې تيږي که غم خاده له خزر روانه قلار دی روانه خدي په ځما یو ګوتی مو بس په دې کې بیا غیرت نه روچتی کی دا زول پرې د ماده سزا خوش کوم درسي خبر ورته وکي د دین خبره کې
چې زنانه چرته دینی مجلس ته لاړ شي دلته کښېنه داس نو په دې کې به بیا په دې کې هغه خپل د جاهلیت غیرت راوچت شي چې یاره نه او ښځو باندې مدرسه چا ویلې په ښځو باندې علم چا کړی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په خپل خزه باندې علم کړی دی او په خپل ټولو خزه باندې علم کړی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ټولې بیبیانې علم والاوي احادیث روچت کا سترګې دې کولاوي شي د الله نبی صلی اللہ علیہ وسلم هر بیبی مدرسه وا او د ټولو نه زیات علم پکې د ام المؤمنین سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها سره ذکر بد اللہ نبی دیتا الموفق ویلا یعنی دیتا اللہ توفیق ورکڑے چې خیسته سوالونه به کول ناشنا ناشنا ته پوسونه به د نبی علیہ السلام نه کول د قران په باره کې د دین د احکام په باره کې او نبی علیہ السلام ورته دغه جواب ورکاو ورستو دې سره دومره علم چې غټ غټ صحابه په یو مسله کې ون خطل ذهن به نه کولاوی دا خپل مینس کې به بحث چکل د صحابه زیات شو یو بل تبع لك سکو چې په دې باندې دومره بحث کو ام المؤمنین شته کنه د مؤمنانو مور شته دا مسله به غي ته پیش کو او ان شاء الله چې غي سره بده دي جواب وي ناشنا خبره ده چې غټ غټ صحابه نارینه دا غي علم ته بیا محتاج او مسله به ورته پیش کړله او د غرنګ ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها به دا غي جواب کولو ډیرو مسایلو کې ام سلمہ رضی الله عنها جواب کړی دی د نور بیبیانو مسئلے بیان کړی د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ته او دا غیغه اختلاف به ختم شویل غرض می داد زما محترم ورونو د دې خپل اولاد تربیت دا بون باندې لازم دی چې د الله رب العالمین دین ورته وخایو د دنیا د تعلیم سره سره چې د دنیا ډیگری نه بدل ته پاتې کیږي د دنیا ډیگری څوک ځان سره قبر ته نه وړي تاسو ورسې ډاکټر صاحب نه کتلې دا انجینر صاحب بم نه لیدلې یا داسې سینسدان چې په قبر کې خخې او غ ډیگری وسره کی دي چې زدا مخ کې ستا په کار راش واحد عالم دی چې د سره د علم ډیگری روانه ده دا علم د په قبر کې پکاريږي دا په میدان محشر کې پکاريږي او د دې علم د وجنه الله رب العالمین دې جنت ته ور داخله او د الله نبی دا فرمایلی چې دا علم دا د جنت دا علم لار د جنت لار ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اوږد حدیث کې دا فرمایلی ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه چاچی د علم په یولار باندې سفر شروع کړلو د علم په یولار باندې روان دي چې زما علم حاصلوم ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما پلار روان دي د پاره چې علم حاصل کم مدرسې ته زید علم مجلس ته روان دي سهل الله له به طريقا الى الجنه الله رب العالمین د دې علم د طلب د وجنه دته د جنت لار آسانای سبحان الله د علم لارې ته د الله نبی صلی الله علیه وسلم د جنت لار ویل ده او علم به د الله د رضا لپاره حاصلې نیت پکې ډیر ضروری دی ځکه چې د قیامت په ورځ به وي اول عالم او شهید او هغه کس چې سخی دی ډیر مالونه په دین لګولې دا به اول جهنم ته پړ مخې غورځولې کیږي والعیاذ بالله ډیر ناشنا حدیث دی دا ډیر د یری حدیث دی موږ لغټ غټ دنګونه وال نه دی پکار چې دنګونه شروع کوو دغه رنګ غټ غټ دا وې کو دا الله نبی دا فرمایلیو عالم دی به جهنم ته پړ مخ راخ کله کیږي ولې زکه د علم دا وې کولې چې زما سره غټ علم دی ز ډیر پوهه ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله به حکم کړه پړ مخ راکا گئی زکه د خدای لپاره علم کولو چیرې ما ته خلق شیخ او علامه او فهام او فلان او فلان وې او غټ غټ القابات را ترک د خطرې خبره د زما محترم ورون په کار د علماو کې تواضع وی عاجز وی لکه څنګه چې د آیت ما ولوستو انما يخشى الله من عباده العلماء د الله په بندگانو کې د الله نه یریږي به علما وی دی وجنا د دې وعیدونه په حدیث کې راغلي چې الله رب العالمین د سي انسان جهنم ته الله ورغورځي والعياذ بالله الله رب العالمین په دبان خپل غضب او غصه لیکي چې کوم انسان علم دې ته پاره حاصلې چې بس په خلکو باندې بزان او چت کما بحثونه به د خلکو سره کوم او زه به هم چې وګوره زما سره دومره ډیر علم دی نه د سلف طریقه به دا و چې چا سره په مسله کې بحث هم کوو ځان به محتاج ګڼلو که د سره کومه د فائدې خبره یو زیت حاصله کما اگر که شاګرد به ډیر کار د تاریخ کې تاسو وګورئ د سلف یو شاګرد به او استاد به سره بحث کوو ډیر په ادبي انداز کې به لګیو او دی شاگرد نو دی استاد د علم اخس کو استاد بچ کم دی د شاگرد خبرې ته غاړه کې خودلا چې بالکل ته زما شاگرد دی خدا خبره دی سیده د صفات نن سبا کم دی چرته دی بچا کې دی
ہر سڑی کی دمر کبر دے دمر لوی والے دے چنا زب پورے ما پورا بالکل سو کمزان تا پاو کم نویر سڑے پاو باندے شوے دے دیو جنا دا دیر ناکار صفت دے دی پا حدیث کو وعیدون را گلے دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا سے کس چھ دے آغا جہنم تا پڑ مخیو غرز ولیش نمون تا سولا پا دی باب کی اخلاص پکار دے او دا غرنگا دا خپلو بچو صحیح تربیت پکار دے او دا غرنگ دا غی دے علم دا پارا آغا فرصت مہیا کول غوی تا پکار دی چھ دا سے کشران منگا اگر پریدو سوال دا مشران مڑی او کشران وی علمون حاصل کری قرآن و سنت خلقو تا خود لے تاسو گوری نن زمان دا امت آغا صلاف آغا صحابہ کرام رضو الانہم او آغا تابعین و اتباع التابعین محدثین نن پا قبرونو کے پرات دی خو ماو تای سمر پا قدر و پا احترام باندی نو مخلو دا گوی محبت اللہ رب العالمین زمان پا زرونو کیا چاولے دے دا دلالت کی دا گوی پا اخلاص باندی چیدی خلقو کی اخلاص دا امام الشعبی رحمت اللہ علیہ مبارک رازی امام عامر الشعبی رحمہ اللہ چی دا پا کبار تابعینو کی دے پا لوی تابعینو کی دے دا اگر تا چاویل تا دا علم سنگا حاصل کرے دے چی تا اللہ رب العالمین دمرا دیر علم در کرے دے دی وجہ دا دا وی دا دا درس تا با دمرا خلق رات لد امام شعبی رحمت اللہ علیہ درس تا چی یو زل دا ملاقات تا علماء راغ دا اگر زمانی کم مشایخ دا ملاقات تا راغ چی ملاوی گور سر چوی کتا طول مسجد ڈک دے او تر دې پورې په دروازو کې ورته شاګردان ولاړ دي او په دې کڼکو کې ورته شاګردان ولاړ دي او لګیا دې کاپۍ وسره دی لیکل کوي په هغه زمانه کې دنه احادیث لیکل ردی علماء ویل ولیک صبر به وکړو انتظار چې دا درس ختم شي نو بیا به موږ د امام شعبی سره ملاقات وکړو چې درس ختم شو شاګردان رخصت شو نو دا غینا بعد هغه علما ورته راغ ورته چې ماشاءالله تاسو سره ډیر زیات لوی مجمع یو دا ټول چې کوم دی دا مسجد ډک وي د طلاب العلم نه هغه ورته یو ناشنا خبره وکړله او دا خبره ډیره عجیبه ده زمونږ ستاسو تربیت دپاره خاص کر زمونږ چې کوم طلبا ورونه دي او هغه خویندې چې هغه علم حاصلوي د هغې دپاره په دې کې ډېر لوی تربیت دی ځکه هلته زموږ خویندې راځي دي خطبې ته زما غرض په دې خطبه کې تربیت یې د خپل ځان او د دې خپل ورونو خویند هغه یو ناشنا خبره کړې ده هغه دا وفرمایل ورته او یو ټیک ده دا ټول جمعات ډکو دا مسجد تر دروازو پورې ډکو خودی کے وڈیر لگ کسانی چ اللہ تعالیٰ بے قبول کی دخبل دین دا دعوت تفار اللہ اکبر دیر کر تتا سو گوری کنا کال پا کال دی مدرسون سمر پا سون پا زرگون علماء فارغ شی خطول اللہ تعالیٰ نقبلی پا دعوت کی چ گوری سب پا یو طرف روانی سب پا بل طرف بانی لگ علماء چ اللہ تعالیٰ با دی درس تدریس کی او دس دعوت کی او دو مت پا اصلاح کی استعمالی الحمدللہ اللہ تعالیٰ تا دس فرصت مہیا کی دا دی وجہ دا دیر کرتا یو پا مدرسہ کے مدرسی شاگیر دی دسی او ملگرے بھئی چاگر بھئی علم بھیم دین دیر تا دی نور مرگرو پا نسبت با تکڑم نہیں دیر ذہنی سطح بھیم کمزوری خوی اخلاص پا کیوی دا استازانو ادب پا کی دیروی او دا ادب دا وجن اللہ رب العالمین انسانو چتای دا قانونی اگر بھئی دعوت کی استعمالی او دیر کرتا بھئی او زکی طالب بھئی او دیر ذہن بھئی او دیر تیز دماغ بھئی او پا سبق کی بڑیر زیاد تکڑی استاز بلا دا خلینا سبق را ورا استلے نہیں ہوتا تو یا دی پا قصاد باندے کمپیوٹر پشان زین خو بیا دبی نعوذ باللہ یا بگی تکبر راشی یا دسی بلا غٹ خبر اللہ دی بند دین اکار صفات نو وسد دقیق اللہ صلی اللہ رب العالمین دعوت نہ محروم کی بے پدی کے نہیں استعمالی گے والعیاذ باللہ نہ امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ دخل وقت دیر لوی عالم دمر پ گن تعداد کے غت شاگردان بناس تو درس کے چا ورت وی دا علم دی سنگ حاصل کڑے دی غور تو فرمائل وی بنفی الاعتماد والسير في البلاد والصبر كصبر الحمار وبكور كبكور الغراب الله اكبر وای ما چې دا علم حاصل کړی وای د سیمه حاصل کړی دی چې په خپل ځان باندې می اعتماد نه دی کړی په ځان به اعتماد نه کې زو او زدا زټ کې بزان ته نه وي چې زدا سی او ما دا کړی او ما دا کړی چې کله دې ځان ته زو ویلې لاړې ختم شولې بیا وبنفي الاعتماد ما په خپل ځان باندې اعتماد نه دی کړی او بل او وسیر فی البلاد او دا کار میکړی دی چې ما په دې مختلفو خارونو په ملکونو کې سفر کړی دی ځان می ستړی کړی دی په دې علم پسې سفر ما کړی دی وصبر ان کصبر الحمار او دا رنګ صبر میکړی دی چې صبر لکه خر چې وي صبر کوي د خر په شان صبر میکړی سمانه خر باندې سمره بوج واچولې شي ګرمي او تکلیف مې دی به هم لګي کار کوي ما بزاندې سختی تیری کړی دی تکلیفونه مې بزان باندې تیر کړل دا علم په ټوک ټقال باندې نه حاصلېږي او دا رنگ و بکورین که بکور الغراب او دا سار وقتی را پاسیدل پا دیبانی میں علم حاصل کرده لکه کارغچ وقتی را پاسیگی و چغی وی سارگی
سار وختي چې ترا پاسي کا کارغان بده واره وانی لګی را پاسي دی وای ما د قشان ته بده وجبان دی علم حاصل کړی دی دا د مخکنو سلف او احوال دا زموږ د پاره مثال دی او بل زما محترم ورونو یو عالم دی ابو الحسن علی ابن موسی هغه د خپل پلار ابن سعید باندې مشهور دی دا د مغرب عالم دی دی وای زما والد صاحب وای د اختر رضوا او چې ګورم وای زما والد صاحب په دغه ورځ باندې په کتابونو کې لګی دی ګوتی وای یو لیکل کوي یو مطالعه کوي یو د اختر ورځ ده د خوشحالۍ ورځ ده او د اختر په ورځ مصروف دی لګیا دی نو زه چې ورله راغم ما ورته ویل یا سیدی افی هذا الیوم لا تستریح زما والد صاحب سردار مشر سیدی د احترام کلمه ده چې مشران دپاره استعمالیږي لکه موږ جناب تاسو په دې ورځ باندې راحت نه حاصلوئ چې د اختر ورځ ده او په دې ورځ هم لګی ته په کتابونو کې ګوتې وې په دې ورځ هم لګی تا سره د خپلې مطالعې غم دی او دا خو حال داری چې د خوشحالۍ ورځ ده نو ته یو راحت ولې نه حاصلې په دې نن ورځ باندې وایي دا پلار مې چې دی فنظر الی کالمغضب وایي ما ته یې داسې نظر وکړل که یو سړی چې چاته په قاري غصې د غصې په نظر کې راته وکتل دی پلار مې او راته ویلې اظنک لا تفلح ابدا زما په تا دا ګمان دی ته به کامیاب نشي چې دا خبره دې وکړله اترى الراحه في غير هذا د دې علم نه غیر لا ته په بل شي کې راحت ګوري خوشحالي ګوري زما د پاره دا کتابونه راحت دی زما د پاره دا مطالعه زما د پاره دا لیکل او په دې علم کې شغل دا زما راحت دی زما خوشحالي دا ده زما اختر دا ده چې زه په دې علم کې مصروف یم او دا خپل مطالعه کوم او دغه رنګ امام ابو حاتم الرازي رحمه الله یو لوی محدث دی دا د دې مبارک رازي چې دا امام ذهبي رحمۃ اللہ علیہ د حرص علی العلم یو نمونه ذکر کړی دا چې د علم سره څومره انتهایی شوق د دې مبارک وی رازی د امام ابو حاتم الرازی رحمه الله دغه زوی نه چاته پوسوک عبدالرحمن نه عبدالرحمن ته چا ویلې چې د خپل والد صاحب نه دی دا دومره ډیر روایت څنګه زده کړه پلار دی عالم او تام ته علم حاصل کړ دا هوښیار انسانی چې پلار عالمی په کور کې دنه د تعالی رب العالمین دومره فرصت ورکړی دی ته علم حاصل کړ ډیر خلک دا سی وی پلار عالمی او دا زامن چې دی بیغه مګرزی فائدہ ته نه اخلي دا بد قسمت خلک او ډیر کړه ته دی علما سره دومره فرصت نه یا توجه نه ورکې دی خپل بچو ته چې د الله رب العالمین دین په زدګي قران او حدیث په زدګي نو دته چې ویلې دی پلار نه دا علم څنګه حاصل کړی دی وې دورته ویلې چې د دې اصل وجه دا ده چې زما د پلار سره په لار باندې روانو ما که طعام ته وناستو ما په ارزه کې بس ما په بده باندې قراءت کوم په دې پلار باندې د براتل شبا دا روایت ما ته لولا ربما كان ياكل واقرا علي ويمشي واقرا علي ويدخل الخلاء واقرا علي ويدخل البيت في طلب شيء واقرا علي په اروق کې ما بده باندې قراءت کوم حدیث به رانه اورول قراءت على الشيخ دي ته چې شاګرد دی وي استاد یوري نو ما په خپل پلار باندې با قراءت کول او حدیث به مورته ویل روایت به مورته ویل نو ما ته به یادې ده کوی زبا چرتا خوراک ته بکی نه استو والد سبه م خوراک کوم زبرته لګیوم قراءت به مې کو ک په لار باندې با روانم دا کار به تر دې پورې چې بیت الخلاء ته به داخلي ده دا ناشنا خبره ده د دې علما به دوه مطلب وچ بیت الخلاء ته داخل شي په دغه وخت کې څنګه قراءت کوي سره بیت الخلاء ته واشروم ته نه وځي دی وخت وته څنګه قراءت کړی دی د دې علما دوه مطلب وي یو دا ده چې په هغه زمانه کې به خلک صحراونو ته تلل د قضای جد د پاره نو مطلب دا دی د دې علما دا معنا بیانې و دې مطلب دا دی چې دا بکلا بیت الخلاء ته نه قضای جد ته صحرا ته روانو په دغه وخت کې به مرتما په لار کې حدیث ویل تر دې پورې چې قضای جد ته مرغه نو زمانه به جدا شو دا مطلب نه دی چې قضای جد ته ناس ته مو ته قرات ته دا مطلب نه دی د زمانی عرف هم پیجندل په کاری په هغه زمانه کې خلک بهر ته صحراونو ته تلل ځکه علما وي د دې مطلب دا دی چې دا زوی چې یقرا علیه وهو ماشن یرید دخول الخلاء و د دې زوی مطلب دا دی چې کله به زما والد سره روانو د قضای جد د پاره په دې لار باندې نو هم ورته په دې لار ما حدیث ویل دغه یو څو منټه دا به هم نزای کول او ما زما وخت قیمتي کړي پلار مې ما به مرتا حدیث ویل او هغه باندې به مل ولول نو دی وجه نه ما ته د پلار د علم نه ډیره ګټه وي ورسېدله او بل وجه وي دویم احتمال به دی کې دا دی چې دا قراءتي ورته کړی دی په وقت د دخول الخلاء کې د امام مجد الدین ابن تیمیه رحمه الله په باره کې راځي و دا هغه عادت هم دا چې هغه خپل زوی عبدالرحمن ته ویلې چې اقرا فی هذا الكتاب
دی کتاب کی تقراءت کوا دا کتاب واخلا شوا اقرا فی هذا الكتاب بدی کتاب کی قراءت کوا وارفع صوتک حتى اسمع اواز دی اوچت کا تردی پوری جزی اورما لکه وسړی دی وخت ځان ته مثال پتر ایم پتری ولا گو درس یو سړی واشروم کی مینوغا اواز اوری کلام بی مینوغا اواز اوری انسان یو فیدت اخلی دا غین ان دغه فرصتم علماء نه دی ضایع کړي دغه وخت نه دی ضایع کړي دا دو وجه ولا علماء ذکر کړي دی دی وجه نه دا علماء حرس په علم باندې مجاهده د علم په باب کې دا سړی وګوري دا ځان ورته د ښکاره شي چې مونږ لا په کومه کنده کې یو مونږ خود جاهلانو په صف کې ولاړ یو علماء خود دغه وو چې دومره مهنتونه کړي وو دا دومره انتهایی کوششونه کړي وو د سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ مبارک راضی دے د مدینه گورنر چې کوم دے دای په جیل کې ورواچو ځکه د وی د عبدالملک ابن مروان چې کوم دو زامن ولید او سلیمان ولید بن عبدالملک او سلیمان بن عبدالملک دا غی د پاره د دنه بیا ته خسته د تینکار وکړلو نو په دې بنا باندې دے په جیل کې واچو چې په جیل کې واچو وی دے به روزانه راويستو نورته سعید ابن المسیب رحمه الله دته اعلم التابعین وی په تابعین کې اوچت عالم دا تیر شوی دی دا ډیر اوچت انسان بعضی خلک خاصې د خپل امام یا د چا تقلید چې کوي د هغه په باره کې ډېرې مبالغې کوي زموږ امام داسې پوهېده فلانې امام ده یو مبالغې خبرې دي یا خو داسې د تعصب مذهبي د وجې نه یا د تنګ نظرۍ د وجې نه دا کار کېږي هغه سې بې ځایه مبالغې دي هغې ته ادعایي خبرې وایي او یو حقیقت باندې مبني خبرې دي حقیقت دا دی چې سعید بن المسیب رحمه الله دا اعلم التابعین په ټولو تابعین کې الله رب العالمین دلته اوچت علم ورکړی و ناشنا کمالي انسان د صحابه کرام رضی الله عنهم او د ابو هريره زمو شاګرد دي دی به چې کله وي نور تر اويستلو په دین د نور تکلیف به یو او کوړې به ورکولې د شپې ته نو والا تر ويا پوری کله بر دینه زیتې شولې کله بلګي کمې شولې او دا کوړې به دل وي ورکولې وال به په چابکو په کوړو باندې سزا به ورکوله او په دې حالت کې د سعید ابن مسیب رحمت الله علیه چې په دومره انتهایی تکلیف کې دي او د دې شاګرد قطاده ابن دعام رحمه الله چې په اخیری زمانه کې دی ړوند شوی دی پستر ګنا بنا دی دا شاګرد دی دا شاګرد دی وی سعید ابن مسیب کوړې خوړلې خلک به تماشې ته راغ او زبم ورغم خو زب یو کس د لاس نه نیولې او ما ځکه زما نظر کار نه کوونو اکم کس چې زما قائد او زب د لاس نه نیولې او ما ویغتب ما ویلې چې دی استاد ته مل ګور نږدې ک دی امام سعید ابن مسیب رحمت الله علیه دا به یادو دی خپل استاد ته مل ګور نږدې ک دی یو حدیث ته پوسټ کوم ا د مسلې ته پوسټ کوم چې حدیث را ته وی جواب را لره کی او علمی ته پوسټ کوم په دې حالت کې به وی زلاړم او ما به سعید ابن مسیب رحمت الله علیه خاطب ور نږدې شوم ما به ته پوسره شروع کړو خبره ته په دغه حالت کې چې چا به کونه خوړل په دغه حالت کې چې د نور په تکلیف کې ولاړ دی او کوڑی خوری لگیا دے پدې حالت کې به ما ته علمی خبرې کولې زما د سوال جواب به راکو الله اکبر سړی حیران شي د دې خلقو دې همتونو ته دا ورته نو چې ورک شه مړه زپس علی مو ته پس حاله په دا وخت کې لګیا دی ورته مسله بیان نه ای او کوڑی خوری او د دې خپل شاګرد دی دغه ته ګوري شوق ته ګوري چې ګوري یو پستر ګنا بنا دی معذور دی او بیا په دې حالت کې را روان دی او زمانه علم حاصلې نو خیر دې دیم تکلیف برداشت کوي که په مام تکلیف دی ورته بیان کوم دا مسله دوانو طرف نه شوق دی یو طرف تر شاګرد دغه ته وګوره هغه شوق او رغبت او حرص علی العلم علو الهمه د همت لوړوالي ته وګوره او بل طرف ته د استاد شفقت ته وګوره او د علم دا میراث تقسیمول د نبی علی السلام میراث د علم قران او سنت دا وحی د دې جذبې ته وګوره دا داسې خلق زموږ د امت دا سلف دې حالات چې کله سړی وګوري سړی حیرانی کې دی ته سړی وګوري زاس خوب یې نه په خوب کې دا خبرې لیدل لګینه او دا حال دا نه چې په حقیقت کې دا احوال دا زموږ په دې امت کې دا سوچت چت خلک دا لوی لوی غرونه دا تیر شوی دي د امام مالک رحمت الله علیه د مذهب یو عالم د امام سرخسی باندې مشهور دی امام سرخسی رحمت الله علیه د 15 صدی عالم دی امام دی د دې مبارک لري چې دا 490 هجری کې دی وفات شوی دی د حاکم په جیل کې واچو ناشنا جیل دل دا ورک چې په کوکی بند کړل په کوکی دې کوی د د لپاره سب جیل وګرځو لکه دی وخت کوی کنه یو عالم باندې پابندی ولګیا یو سیاسي کس باندې الکه وې دا کور دې د لپاره سب جیل مقرر کړو بس ته په کور کې نظر بندي بار بند روزي نو کور کې خلا بیا مزي سړی خوراک سکا ته کولیش سنا سخه لګه فضا برابرې نو دای په یو کوکی ګیر کړو غریب په هغه زمانہ کې به وچ کویا نو بس پاره کې پیرای په ودرولو وبته به دلته گرفتار پا
پدغ زمانہ کی وہ ادلا شاگردان راغ او دی کوئی بدی غاڑا باندی بکی ناستا او دتا بیل جی منتا درس کوا او دا خپل حفظنا ناشنا علمونا دو من خوچی او دو خبری کونو ام سنا سزان سرسی یا ورا قرارو او لکن ان زمانی دا علماء طول دا طریقہ دا او یا ورتا جدید مطالعہ مراجعہ بار بار اوکو دا درس پار چیر سبا بزدہ سبق شاگردانو تا خیم نوچی سم ٹیٹم دا شروح نہیں کتلی او دا غنک دا سبقم سم بیگال پی تکڑے نہیں نو منگے سار لنو شوئے لے ذکر سنگو استدادو نا کمزوری دی حافظی زمان کمزوری دی او دی مخکنو علماء دی حافظو تا بیرانش پا یادو باندی پا خپلا حافظہ باندی پا دا جیل پا حالت کی پا تکلیف کی دے او دی کوئی نا بشورو شو دے او برا بورتا شاگردان نسو بورتا درس کو مسائل بے ورتا بیانول او اغوی بور لیکل کول دا غینا دا دینا لوی کتاب تیار شوئے دا علماء پا دی لائبریرو کے پروت دی المبسوط المبسوط دا امام سرخسی رحمت اللہ علیہ ٹک دا چی خطا مسائل پا کے دیر شتا ہے ذکر دا ائمہ کرام دا علماء دا سب پیغمبران نو چی نخطا کیدل ہر عالم دا پارا خطا شتا دی من دا اس عالم دا عصمت دا ونکو چی پلانے عالم معصوم گینی دا خطانا خود دی کمال تاو گورا او دی ہمت لڑوالی تا چی پا دی حالاتو کی دے لگے دے پا املا و پا یادو باندی شاگردانو تا درس ہوئی او اغوی دمر مسائل ولی کل چی نن دا کتاب پا دیرش جلد کی ملاوی کی پا بازار کی دا کتاب چی تا نن علی علماء دیرش جلد کتاب دے دے خپل حفظ نہ ویلے دمر اوچت خلق زمان پا دی امت کی تیر شوی دمر اوچت حافظ ہے دا امام زہبی رحمت اللہ علیہ دا حالات دی سیر و اعلام النبلاء پا دی ابتدا کی امام زہبی رحمت اللہ علیہ پبارک دا مقدمہ کہ علماء دا آغا حالات لکلے دی دا آغا پبارک رازی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت کی او کتاب دے سیرت دے ابن حشام زمان سر پا مکتبو کی پروتی پا کال کی چرت روا نخلو او دا دی امام زہبی رحمت اللہ علیہ پہ یو ہفتہ کے ویلے دے خپل استاذ تے دا قرات کرے دے او دے پہ یو ہفتہ کے ختم کرے دے دی مخکنو علماء تسڑے حیران شی دی ہمتونو تسڑے حیران شی واللہ رب العالمین اوقاتو کی برکاتا چول او دا غرنگا دی امام زہبی رحمت اللہ علیہ پہ بارک رازی پہ دی مقدمہ دی سیر و علام النبلا کی دی واقع دا غز ذکر دا ویزی استاذ تلالم او ماتی وی سبق ویلو پاقا زمانہ کی بطریقہ داو شاگرد با قرات کولو قرات بچا کو اس کو استاذ باندې دوانه غمو نه قرات استاذ کوي معنا استاذ کوي تفسیر مزمرید غریب کینی په خو به د دې طریقه نه شاگردان وړ تکړه قرات او متن به شاگرد ویلو استاذ به صرف ورته کم ځای کې بچی مشکل او هغه ځای کې وته حل او وضاحت کول دا طریقه بوا او سم په دې عربو کې دا طریقه ده د عربو د مشایخ چې کوم شاگردان ورته د کتاب قرات کوي هغه ورته بیا وضاحت کوي چې کم ځای کې وضاحت ضروری نو دا امام زهبی رحمت اللہ علیہ د دسی یو عالم خوا ته لاړو چې هغه په غوږونو باندې درونو نو دی امام ورته وایي سم په زوره زوره سبق ویلو وایي زما مرۍ کېناسته چې کله زما د مرۍ اواز بند شو نو بیا تېزه را روان شو ځکه هغه نور څه اورېدل نه او زما د مرۍ نه نور اواز نه راوت دومره شوقونه د دې علماو سړی حیران شي د علم دپاره نن سبا مدارس وګوره سهولیاتو ته وګوره دا چې کوم دی د جمی دپاره سهولیات پکې لګېدلی دي ښه مزیدار په جمی کې هم کارپیټي دي او ایټرې لګېدلي په اوړي کې پکې لګېدلی دي یخې اوبه میلاویږي د موسمونو په اعتبار سره ټول سهولیات په مدارسو کې مهیا دي او استادان هغې ته خو علم نن سبا ډېر اسان شوی الحمدلله ځکه چې د هر کتاب که وړوکی دی او که لوی دی د هغې شرحه میلاویږي او د هغې چې کوم دی هغه شل شرحې به تا ته په دې بازار کې میلاوی شي علم ډیر آسان شوی دی ریکارډینګ دا به کې بل سہولت دی که شاګرد په هغه وخت کې په خبره پوه نشي استاد نه ریکارډینګ وکړي بیا وروسته اوري نو د دې باوجود هم په موږ کې سستی ده د دې باوجود هم خلک علم طرف ته توجه نه کوي دا د قیامت په علاماتو کې دا چې اخیری زمانه کې دا جهل برا ډیر شي سره دې کتابونه ډیر شوي په کار خدا ده د صحابه کرامو زمانه کې داسې مکتبې نه وې لکه دا موږ سره غټ غټ مکتبې دي صحابه کرامو کورونو کې مکتبې نه وې ګوره یاد ساتئ د تابعین په کورونو کې دا مکتبې نه وې چې دا موږ سره په یو موضوع باندې دا سوسو جلد کتاب پروت دي او دا تفاسیر را سره پراته دي خو علم او علم اوس کتابونه ډیر شو خو علم کم شو په دې باندې پویا کم شوله نو په هغه زمانه کې هغوی کې دا حرص ډیر اوس کتابونه ډیریږي او د خلکو د علم سره شوق هغه کمیږي یعنی داسې موضوع نشته دی داسې موضوع یعنی ته چې په دنیا کې وګرځي داسې موضوع نشته چې علماو په هغې قلم نه دی پورته کړی په هر موضوع باندې علما قلم پورته کړی یو اړخ یو جانب د علم دا د دوی نه دی پاتې یو فن ته نه دی پاتې دې باوجود چې ارس دومره آسان شوی دی هلته ورته زموږ همت نشته دی
د والدینو سره دا شوق نشته دی چې دا زما بچی علم وکړي، د الله رب العالمین دین زده کړي. هر سړی وچ بس پیسې راله وګټي او منډه ترړه ده، او د تربور سره او د خپل او د کلي د خلکو سره او د ګاونډي سره سیالي ده چې د ډېرې پیسې پیدا کړي چې موږ هم پیدا کړو. پکار دا ده چې په دې ټولو بچو کې یو بچی خو علم ته وباسه کنه، یو بچی دا مدرسې ته وقف کړه، د باندې حفظ وکړه، د باندې علم وکړه. په لوڼو کې ټولو لوڼو باندې علم نشي کولی، یو لور خو وباسه دې ته چې علم وکړي. د الله رب العالمین دا دین زده کړي. نو الغرض مقصد مې دا دی، پکار موږ تاسو له دا ده چې علم طرف ته موږ متوجه شو. او الله رب العالمین قرآن کې دا فرمایلی دي، کم کسان چې علم والا دي او هغه خلک چې علم والا نه دي، دا نه دي برابر. قرآن کې الله رب العالمین فرمایي چې آیا د قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، آیا برابر دي هغه کسان چې علم والا دي او هغه خلک چې علم والا نه دي، دا نه دي برابر. دغرنګه الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي چې الله رب العالمین ټول مؤمنانو چت کړی دي، یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. الله رب العالمین فرمایي الله ټول مؤمنانو له په دې عام انسانانو باندې اوچتوالی ورکړی دی. انسانان په دې دنیا کې ډیر دي، خو چې چا کې ایمان دی دا اوچت دی، په دې نورو خلکو باندې د ایمان د وجنه اوچت دی. بے په مؤمنانو کې والذین اوتوا العلم درجات، هغه کسان چې الله رب العالمین علم ورکړی دی، دی علم والو ته الله رب العالمین ډیر درجات ورکړی دي، په ډیرو درجو الله اوچت کړی. عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما د نبی علیہ السلام د تر زوی وړوکی ماشومو، د نبی علیہ السلام په دور کې دا چې دی نابالغ ولا خود وړوکوالی نه علم سره شوق، د بخپل ملګرو ته راځي لکه دا علم حاصل کو، سبب بیا د مشران صحابه دا بنی وفات بشي، بیا به موږ دا دین زده کړی، خلک به زموږ د مسایلو ته پوس کوي چې موږ ورته دا دین بیا بیانو. دغه ملګری وای یار وای موږ ورته چې پرې دا مړه د لوبو ټیم دی، زموږ د لوبو دور دی، ته موږ ته د علم خبرې کې، ځکه په هغه زمانه کې مې داسې لوبې هم نه ویل کېده، زموږ د زمانې لوبې، زموږ هلکان خو لګیا دی په موبایلو کې ګیمونه کوي او لوبې راخستي، او یا چې کوم دی دا ټیک ټاک یې کوي. ټیک ټاک نه پوره فساد دی، دا فساد دی. ابل ورځ یو ویډیو راغلی تاسو به کتلی، یو ښکلی نوجوان هغه چې کوم دی خپل ځان په سر باندې تماچه کې خودل او خپل ځان یې ایشتلی، صرف دې لپاره یو ملګري ته تمانه ټیک ټاک ویډیو جوړه کړه. بیګا یې دغه ماما ویډیو ماته چا راولېږل، هغه ویلې چې دا اصل کې د دې جاجر نه دا ګولۍ ایستلې وي، خو دا خو هلکان دي ګرم دماغ، او دا اکثر خلکو سره کېږي، دې هلکانو سره چېرته دانه ورغلي او دې پې نه پوهه وایي، ده د خیالو ګینې زه بس یو ویډیو جوړه کړم، ځان د ایستلو اراده نه ودی. دغه ماما خبره ده چېر دا ویډیو د نورو مشر کوي، او زه تاسو ته دا درخواست کوم، او دغه نه دا خطا وشوله چې مرګرو تل مانی ویډیو جوړ ګلس پای کې دانان خطې وه، او به دغه دې ځانې وشت. دا زموږ هلکان یارکه دا څه خبره ده، دا سټایل دی چې ته ځان ته تمانچه نیغې، یو بل چا تمانچه نیسي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین منع کړی، حرام کار دی. مسلمان ته په اسلحې باندې اشاره کول حرام دی، اسلحې باندې دا هغه ایشتل خو پرې ده، خو خود ګناه ده او خود حرام کار، اس اشاره هم حرامه ده. دې کې دا خطر ای، ځکه نبی علیہ السلام دا اشاره منع کړې ده، ته به ګپ ګڼې او د دې حدیث خلاف بکې، او د قشان چل بر سره بیا کېږي. زمونږ لکان لګیا دا لوبې کوي، دې لوبو ته پاتې شو. د خو خو درنو خاندانونو لکان لګې دی ګډیږي، رقصونه کوي. علم چرته دی، پویا چرته ده، دې خبرو ته خلک پاتې شو. دا هغه زمانې لوبې هم داسې نه وي، یا به نیزه بازی وه، یا به توره چلولو د جهاد ته، یا به منډه والو، یا به سونه ځغلول، یا به اوښان ځغلول، یا به کشتي کوله، پهلواني به کوله، ټول هم د جهاد لپاره یو ټریننګ و چې مسلمانان تکړی. کافرو موږ ټیک ټاک باندې ولګولو او په نیټ کې مصروف کړلو، هلته په فلسطین کې لګیا دی مسلمانانو بچی ذبح کیږي. په فلسطین کې د روژې نه دا مسله را روانه وه، اختر پکې تیر شولو، او د مسلمانانو حکمرانان نور فرصت ورته نه و قراردادونه پاس کوي، هلکه قرارداد خو کافر هم پاس کوي لګیا دی. سلامتی کونسل اجلاس وشو، کافر هم ویلې موږ ته افسوس دی، او ته وایې ماته افسوس دی، هغه هم وایي موږ مزمت کوو، ته وایې زه مزمت کوم. پتا وه کې فرق څه دی؟ دا غتانه کومه توقع وه؟ زمونږه لګیا دی خلک دې ته خوشاله دي چې بس سلامتی کونسل کې پلانی خان صاحب ډیر ناشنا بیان وکړلو، او زمونږ وزیر خارجه صاحب لاړلې او ډیر ناشنا بیان وکړو. په قلار کېنا، په قلار کېنا، هغه کوم سیس چې د غیرت نوم یو، هغه حمیت به چې ورته ویلو، غیرت به ورته ویلو، هغه ته خلکو تالیه چولې دي. خبره دغه کاغذونو
پڑاول ته پاتې شوی دا پانه اړه وو کاغذ پڑاو پانه اړه وو سیکرټری ول لیکلې و دې لګې دې وی په انګلیش کې داسې شي داسې خبره ده مسلمان ملک دا کار کوي دا استا یو ټیسټ کیس وو اورا یا به مریم او یا به ژوندې وو اوري دا استا یو ټیسټ کیس وو استا ټیسټ یې وکړلو ټولې وتللې چې دا مسلمانان پر وجه کې مونږ را ټینګ کړو ورلا او لګ وند یو موټي هغه يهوديان او د دې مسلمانانو د حکمرانانو رد عمل مونږ ګورو وی کتلې او وی تللې بس دین آباد با الله مکا الله مکا کپ بل زمون په یو مقدس مقام باندې حمله وشو ام بدقه قرار دادو نه دغه کاغذونه وي او دغه خبرې وي یاد ساته تا ته یو ناشنا منصوبه تیار شوې ده زی وس وضاحت نشم کوله د دې امت د تباہی لپاره بل شان لوبي روان دي کم حالات چې زمون په نظر دی د الله په فضل باندې هغه بل شان ته دي مجوس يهود نصارا دا په یو صف کې ودرېږي ټارګټ یې مدینه او مکه ده یاد ساته په یمن کې چې حوثیان څه کوي په شا يهود ډبوي په شا یې همدغه نصارا ډبوي لوبه بل شان روانه ده خو په دې ستا ټیسټ واخسته په دې ته چیک کړلې دا چیکینګ وستا ستا چیکینګ یې وکړلو ستا غیرت یې وتللو ستا ټیسټ یې وکړلو په دې ټیسټ کې ته ناکام شولې ټمپریچر دې وغورځېدلو په کار د ستا ټمپریچر برتلې وې هغه وای چې کله د قیام وخت راغې بیچارهګان په سجده باندې ور پرېوته نادا گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا چې قیام وخت راشي دې په سجده ور پرېوځي دا د قیام وخت خو وی تلل دا ټول اغه خلکم چې غیبا اوس پورې امت ته د غیرت درسونه کول دا غوی خلی باندې پټي ولګې دي چې غیبا دا ویلي چې وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان دا ایتونه به ویل او ګرم ګرم او خپل تحریکونه جوړ کړو دا چل بو کو هغه چل بو کو هغه مل پته کوم ولته جنډه ودروم کوم ځای کې تا جنډه ودرولا څه چل وشه نا دا گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا تو پس سجدہ پر وتی جن قیام ٹیم را گئے دا دې سو کړه خطا شو لې صاحبا دیو جن من دا وایو چې دا حالات دردون کی حالات دي من سره کل کل الفاظ ختم شي چې په کومه طریقه باندې مونږه د خپل زړه دا درد د خپل غم د دې امت مخې ته کېدو زمون خو هغه غیرتی نبی د بنو قینقاع د غزوی یو سبب د سیرت په کتابونو کې دا ذکر دی چې د بنو قینقاع د يهودانو په بازار کې یو پرددار زنانه حیاناکه زنانه په برقه کې ولاړه ده او یو يهودي کس ورله شاته دا برقه په سپورې غټه کړه چې دا به پاسیږي نو دا برقه به راخ کلی شي او د دې دا مخ به کولاو شي او بدن به مونږ وینو دا ټول بازار صرف په دې خبره باندې چې دا زنانه را پورته شوله او د دې د مخ نه دا نقاب او د بدن نه برقه هغه وخویدله مسلمان راغی يهودي په قصات باندې مردار کړو قتل کړو چې ستا په مدینه کې چې مونږ د نبی علیه السلام صحابه موجود یو تا څنګه زمونږ دا غیرت چیلنج کړو چې تا د یو زنانه پړونه هغه په داسې سپورې وتړلو چې ته د هغې لګې بدن ښکاره کې او بیا ور پورې خان دی د مسلمانانو په عزت پورې او هغه یهودی مردار کړو د هغې نه بعد بیا یهودیان راټول شو د مسلمان هم شهید کړلو خپل ځان هم پې قربان کړو خو د غیرت تاریخ یې رقم کړلو او د هغې نه بعد بیا نبی علیه السلام په دې خپل ملګري باندې ننګ او غیرت وکړلو په دغه زنانه باندې ننګ او غیرت وکړلو او هغه یهودیان یې د مدینې نه وشړل او هغې د هغه ځای نه جلا وطن کړ زموږ خدا سي د غیرت نڑک نبیو زمون خدا سی دا غیرت نڑک اسلافو نن لگے دے خلق سو کی اوسو سو بل سو وی لگیا دے پزیر دی چې مسلمان سر دا هم درد اظهار کی پ زخمون ور نور لگے مال کی دوڑئی نور نور دا وی د درد او د تکلیف د زیاتولو اغا اسباب لگے دے فراهم کی الله رب العالمین دی زمون کو مت باند رحم کی قصه می دا عبد الله ابن عباس کول پینځم منټه پاتې دی اخیری عبد الله ابن عباس تمرګری وای د لوب ټایم دے تمون ته چې علم اغه ورته ویل بس سید تاسو لوبي کوي زه علم کوم ملګری وای ما غو وخت به راغو چې دا مشران صحابه وفات د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د وخت یو لوی عالم الله ته جوړ کړلو او خلق براتلو د یو زیو د بل زینا چې څوک بسنګ مکی ته راور رسید د ابن عباس ته پوس به کو چې ابن عباس بچرتي مونږ ته یو آیت په بارکی د یو حدیث په بارکی د یو مسلې په بارکی تپوس کو اغه ابن عباس رضی الله تعالی عنه چې عمر نه کم دی
کشر صحابی دے پو حدیث دے صحیح بخاری کے رازی خو عمر فاروق رضی اللہ عنہ پخپل دور حکومت کی دور خلافت کی دزان سرا د مشران و صحابو سرا پا مشورہ کی بے کین اولو بازی صحابو لکا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ او بازی دے شنور و مشران و صحابو یو گلو کڑلا ملگری نکل کل سڑے گلے کئی چی گورا امیر المومینین چی دا وڑو کے الک زمن سر پدی مجلس کی کی نہیں دا غٹے غٹے وہمی مشوری وی نو دی الک پشان خو زمنگم بچی او نوسیش تلے پکار زمن بچی بیا کینی پدی مشورہ کی دا خبر چکلا عمر فاروق رضی اللہ عنہ تو رسیدلا اغا ورت دی ابن عباس مقام خود لو دی صحابو تا او وجه ورت خود عملا چ سو جن ز سر دی چ دا کشر الک دے او د زان سرے پدی اہم مشورو کی کینو دا غی وجہ دا دا چ دی قران باندې پوی دے دی ډیر چت علم اللہ دل ور کڑے دے زرد عمر تنا گورم زر د علم تا گورم د علم د وجن انسان اغه چت مراتب تر سیگی زک الله رب العالمین قران کی فرمای والذین اوتوا العلم درجات دا درجی دی چ عمر کم دے او د چت چت مشران صحابو سرا پ مجلس کی وکی ناستو عمر فاروق رضی اللہ عنہ تپوس کی د صحابو نا ما تدا وای د سورۃ النصر سم مطلب دے چ الله رب العالمین فرمای اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا دا صورت دی سم مطلب دے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم مشران صحابہ ناستی پا مجلس کے کم چھے دا صورت ظاہر الفاظ دی دا غی مطابق صحیح جواب انہوں اور کلا چھے جی دے کہ دا مکہ دا فتح زیر ہے دے وہی صحیح دا پکی دے مکہ با فتح کی گی دا اللہ مدد پر ہے وہ جی دے کہ دا زیر ہے دے چھوئے رہے چیرہ کلا چھے مکہ فتح شوا د فتح نه بعد به خلق د الله دین تر ډلې ډلې راځي يدخلون فی دین الله افواجا بیا به مسلمانان ډیر شي عمر رضی الله عنه دام در سره منم بالکل دا موضوع په دې صورت کې پرتا ده خو بل مطلب یو وایي په دې صورت کې بل کم مطلب پروت دی صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم هغه د دین عاجز شو یعنی چې کم ظاهر الفاظ دا غی مطابق جوابونه ورکړه چیرې جی بس کله فتح راشي او کله د الله رب العالمین نصرت راشي به تسبیح وای او حمد وای استغفار دا خو پکې دا خبر خو چې کله عبد الله ابن عباس ته مخ راواړ او رضی الله تعالی عنهما او عبد الله ته پکې سوې ته پکې کوم خبره کې نو هغه پکې هغه خبره وکړه چې د دې صورت په ظاهري الفاظو کې ډوخکاری نه دې ته اسرار القرآن ویلې کېږي دې ته حکم القرآن ویلې کېږي د قرآن کریم رازونه حکمتونه او هغه پټې خبرې د نشب کې کوم مراد پروتي هغه ته فهم او فقاهت ویلې کېږي هغه ورته جیوي دی صورت کے د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجل تا اشارہ دا اللہ اکبر سرا دے چھ دا اجل او دا مرگ تذکرہ پکا ڈوشتا دے نا وی آغا سنگا وی آغا دا سی چھ مکہ دا توحید مرکزو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے دا پارا اللہ رسول اللہ علیہ گلو چھ دا توحید مرکز با بیر تا دا توحید مرکز گرزی مشرکانو تے دا شرک مرکز جو کڑو بوتانی پا کیخیو او چکل د دې مشرکانو دا قوت مات شو په جزیره العرب کې او اسلام هغه ته غلبه حاصل شوله او خلق د الله دین ته ډله ډله راغ او د توحید قیام وشولو او د الله رب العالمین دین غالب شولو بس د قد نبی علیہ السلام د رسالت مقصد نو دې صورت کې نبی علیہ السلام ته رخصتی ده چې نور د دنیا نه سي دنیا نه تاسو روانه وفات مرگ وخت نږدې ده نو بس فسبح بحمد ربک واستغفر انه کان توابا تسبیح او حمد او استغفار ډیر ډیر کوو اوس د الله خوا ته روانه عمر رضی اللہ عنہ ملګر ته ویل وم کته دې لیک علم تاسو ما ته وای چې تا د ځان سره دا ولې کینه ولې په دې مجلس کې دی وجه دا ده چې الله رب العالمین دته دا علم ورکړی دی د علم د وجه نه زما محترم ورونو الله رب العالمین بندگانو له عزتونه او رفعت او بلندی ورکړي تاسو ټولو ته زما دا درخواست دی چې زموږ د مدرسه سبا افتن او بلې افتې د ورځې نه به انشاءالله تعالی درې څلور ورځې زموږ محدود دغه داخله چې کوم دا به روانه او بیا به زمنګ صرف په بنینو کې الکانو کې صرف د دویمه درجه پورې سکال مونږه فیصله کړی چې دویمه درجه پورې داخله واخو کله درېمه درجه هم سنا سه محدود تعداد کې طلبه راشي ان شاء الله غي باندې بغور کو او چې کم بنات تیز مونږ خوین دي دا غي د پاره هم کم چې دلته والدین موجود دي یارونه موجود دي ناغی تم وای چې دا سبانه هفته نه بلې هفته نه ان شاء الله مدرسې ته راځي او کم چې نوی داخلي دي هغه خويندې دي هم او بچې دي د ځان سره راولي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صفنا برابر کے دی مشران لمخ کے صفنوں کے زیور کے، جزاکم اللہ خیر.